دا ورو سوال کړي دی چې دا قبر کې چې کوم عذاب وي دا به د قیامت پوري لازم چې په چا باندې جواب دې مسلې هغه دا دی. اول دا خبره یاده که چې کم ژوند چې موږ تېرو انسان چې کم ژوند تېروي دا درې قسمه ژوند الحیات الدنیا ژوند دنیوي ژوند دنیوي او د دنیا دا ژوند یو دا دی چې دا ختمیږي په مرګ سره. دویم ته ویل کېږي حیات البرزخ ژوند د برزخ دا د مرګ نه بعد شروع کېږي د قیامت تر راتلو پورې. دریم ژوند چې موږ تېرو هغې ته ویل کېږي حیات الآخره د آخرت ژوند او دا به د هغه وخت نه شروع کېږي چې کله خلک قبرونو نه راپاسي اما الى جنه و اما الى نار یا جنت او یا جهنم والعیاذ بالله. نو درې قسمه ژوند دی ژوند د دنیا برزخ آخرت. رازو د برزخ دی له ځکه چې ورور د سوالونو د قبر سره تعلق ساتي. نو الحیات البرزخیه جون برزخی د شروع کیږي د مرګ سره او د دویم پر راپاسېدو پورې دی. اوس دا د برزخ د جون به هر انسان تېری که دی په قبر کې خښ شوی دی او که نه دی خښ شوی دا د قبر سره هم تعلق نه ساتي. که اوس یو سړی دی ځناور وخوړو یو سړی دی وسوځېدو ایرې ایرې شو زره زره شو یو سړی اوبو کې غرق شو ډوب شو مړ شو څوک ته خبر نه شو چې دی مړ شو که هغه په هر حال کې دی مړلې او که دی قبر کې دی او که نه دی د ده ژوند څه شروع شو ژوند د برزخ شروع شو. بیا دې ژوند کې دا ته زه خلاصه ذکر کوم د برزخ په دې ژوند کې بیا یا جنت ته نعمتونه دي او یا عذابونه دي او قبر هم دقه شان پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې قبر یا د جنت په باغچو کې باغچې ده یا د جهنم په کندو کې یو کند ده. په دې دلیل څه دی دلیل پیدا دی او دا بنیادی دلیل دی. امام ابن کثیر رحمه الله وایي دا بنیادی دلیل دی په دې باندې چې عذاب شتي په قبر کې او په برزخ کې. عباس خلک زموږ باره کې وایي دا د قبر د عذاب نه منکر دي. دوی دا مسلې اړیتې خړیتې کي لکه د چا مسله واوري هغه په یو ور وتپي د بل هغه واوري هغه په بل ور وتپي. قبر د عذاب نه چې منکر شو ته خو د قرآن او د حدیث نه منکر شو. لکه ګوره الله وایي د فرعونیانو باره کې النار یعرضون علیها غدوا وعشیه چې دا فرعونیان سحر ماخام دوی جهنم دوی وور باندې پیش کړی کیږي یعنی وور ته مخامخ کیږي سوځول کیږي سحر ماخام و یوم تقوم الساعه و کله چې قیامت راغی ادخلوا آل فرعون شد العذاب نو بیا به الله وایي چې دا فرعونیان اوس د دغې نه سخت عذاب ته وردننه کوي. خیال مې دی څه څه پوه شوئ تاسو څه دلیل دی چې عذاب پوه شي د دې نه ښه لك جوهر شو بارك الله فيك يعني كسوك دا ويجي سحر ما خام دوی جهنم تا وور تا مخامخ کی نتبا دا سنگ ثابته وتا چی دا دا وور دا عذاب دوی تا برزخ کی ملاوی نو هغه به ورته دې ثابتوي چې دې آیت کې مخکې الله وایي چې کله قیامت راشي نو بیا به بل عذاب ته وردننه کړو. معنی ده چې دا جدا دی او هغه جدا دی. دا د برزخ عذاب دی هغه بیا د آخرت عذاب دی. دې آیت نه دا مسله ثابته شو او عبدالله بن مسعود رضی الله عنه دا خبره کړې ده چې سحر ماخام د دغه فرعونیانو عذاب دی چې هغو سحر او ماخام هغو وور ته مخامخ کیږي او په دې وور باندې سوځولی کیږي. نو دې دا مسله ثابته شوه چې قبر کې او برزخ کې برزخ ژوند چې کم دی دې کې عذاب هم شته او دې کې نعمتونه هم شته. او حدیث کې دا راځي امام بخاري راوړی امام مسلم هم راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې کله تاسو کې څوک مړ شي نو سحر ماخام ده ته د ځای خوی کیږي که دی جنتی نو د جنت هغه ځای ورته خوی کیږي چې ستا په جنت کې دا ځای دی ته به وله الځي چې کله ته راپاسي بې او جهنمي ته هغه ځای خوی کیږي د جهنم هغه چې ته چې کله راپاسي دې ځي ته به رسي. او عائشه رضی الله عنها روایت ته دا په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی
چې یو يهودي خزراله او د قبر د عذاب تذکره وکړه. نو عائشه رضی الله عنها بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وویل چې یا رسول الله قبر کې عذاب وي؟ او يهودي خزر راغلی هغه وویل چې قبر کې عذاب وي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وویل نعم، او قبر کې عذاب شتي. او عائشه رضی الله عنها وی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کله لمونځ کوو نو د منځه په آخره کې به الله پورې پناه نیوه د قبر د عذاب نه. نو په قبر کې عذاب هم شتي، قبر کې نعمتونه هم شتي. قبر کې چې کوم ژوند تېروي دا مړی دا کوم ژوند دی؟ د برزخ ژوند دی. نو دا واضح شو چې برزخ کې عذاب هم شتي، برزخ کې جنتونه هم شتي. دا مسئله تفصیلي ده، خو موږ صرف بس یو دلیل به پرې بیان کړو. ها اوس سوال دی رور داری چې عذاب همې شي، نو جواب واوره. یو خو هغه سړی دی چې کافر دی یا مشرک ته په عقیده د شرک باندې مړ دی، دی همیشه دپاره جهنمی دی. یعنی دی چې قبر کې کښېښودی شو او که قبر کې کښېنښودی شو، چې د ده باندې د برزخ ژوند شروع شو، نو د راپاسېدو پورې د قیامت پورې ده ته عذاب ورکولی کېږي والعیاذ بالله. ښه، هغه مسلمان چې هغه ګناهګار مسلمان دی او عقیده د توحید ده او هغه مړ شو، ده ته هم په قبر کې عذاب ملاویږي د ده د ګناهونو په اندازه باندې. که چېرته د ده ګناهونه دومره وي چې ډېری، نو د ده د عذاب کېدی شي قیامت پورې ورسي، او کېدی شي د عذاب د ده په منځ کې پرېکړی شي. کله؟ یعنی کله پرېکړی شي؟ ولې پرېکړی شي؟ یعنی هغه ګناهونه یې کم وي د هغې په اندازه که الله غواړي. الله مشیت لاندې خبره ده، کېدی شي الله معاف کړي او کېدی شي الله عذاب ورکړي. خو که الله عذاب ورکړي د ګناهونو په اندازه ورکوي، نو د ده نه هغه عذاب بیا پرېکړی شو، ځکه چې زیاتي عذاب خو الله چاله نه ورکوي. الله چا سره ظلم خو نه کوي. نو سبحان الله، ګوره دې کې بله فایده. لکه اوس یو سړی دی، هغه ته عذاب ملاو شو د برزخ ته، د کوم وخت پورې؟ د دویم پیر راپاسېدو پورې. او دغه د ده د ګناهونو مطابق و، د ده ګناهونه پرې سپا شو، نو ده ته بیا په آخرت کې عذاب نه ملاویږي، سپا شو. نو د قبر دا سختي نه دي، د دې د لاسه هم د مؤمن نه ګناهونه ریږي. د قبر د سختو د لاسه د مؤمن نه ګناهونه هغه ریږي. او کافر چې دی نو هغه همیشه همیشه والعیاذ بالله په عذابونو کې دی، په برزخ کې هم او په آخرت کې هم. پوه شوې؟ د ورو سوال کړی دی چې یو سړی سجده ولګی او په سجده کې بیا د ده یعنی د بدن سزې ګریږي او دی وګری لاس اوچت کې، نو دې سره د ده د مونځ او سجده باطلیږي او که نه؟ الجواب، اول دا خبره یاده کړئ چې سجده په اوو اندامونو باندې لګول دا واجب دی. حدیث ته صحیح بخاري او صحیح مسلم دی. عبدالله بن عباس رضی الله عنهما وی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده، امرت ان اسجد علی سبعه اعظم، ما ته دا امر کړی شوی دی چې زه په اوو اندامونو باندې سجده ولګوم. تندې پوزه د دواړه یو شو، او دوه لاسونه او زنګونان دوه، او دوه خپې د خپو د ګوتو د سرونه، دا ټول وشو. نو دا واجب دی چې ته به سجده په دې باندې لګې، الا که په دې کې یو اندام دیسي چې هغه زخمي او سړی معذور یې، هغه جدا خبره ده. استثنایي حالات دي، خو عامو حالاتو کې دا اوه اندامونه په سجده کې په ځمکه باندې لګول دا واجب دی. دینه بغیر سجده نه صحیح کېږي. او چې سجده دې صحیح نه شو نو رکات دې نه صحیح کېږي، او چې رکات دې صحیح نه شو نو مونځ دې نه صحیح کېږي. ښه، اوس یو سړی دې سجده ولګوله، یعنی سجده یو پیر په دې اوو اندامونو لګول لازم دی، ویې لګوله سجده په دې اوو اندامونو، او څه وخت دپاره یې پکې یو اندام اوچت کړو. لکه څنګه چې ارور وایي چې اوس بدن کې یو ځای ګریږي، او ده لاس ښی لاس راواخیست او ځای ځان یې بوګرو داسې، نو ده څه وخته پورې په اوو اندامونو سجده نه ده لګولې؟ که نه، خو لګولې ده
یو وخت کې لګولې ده چې وی لګولې نو سجده څه ده وشو چې وی لګولې نو سجده وشو خا کچرته پوره سجده کې ده کچل کړی چې یو اندام پکې برای بیا ونه شو لکه بعض ملګري ده تپوس کوي بعض کسان چې سجدې له لاړ شي د خپې وجدې کړي د خپو د ګوتې چیرې ده نه لګوي په دې ځمکه باندې د هغې هم دا جواب ده که چېرته د سجده د اول نه د اخره پورې د خپې وچتې کړي نو سجده وشوه نه ده شوې خو د خپې لګولې دي په ځمکه او په منځ کې پکې وچته کړه خپې وچته کړه سجده وشوه وشوه ولې وشوه ځکه چې یو پیر یې پوره سجده هغه کړې ده اگر که د اوچتول مناسب نه و الا وزر لکه سړی دومره مجبوره شو چې یعنی بدن یو ځای ګرېږي او بغیر د هغې نه ګزاره نه کېږي کله دې سیمه شي داسې نه چې معمولي یو ځای دغه شو او بدته یو ځل ځل شروع کړي که نه کله سړی صبر کوي تا الله ته په سجده باندې پروت وي ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې کله یو سړی سجدې له لاړ شي او د سجدې نه سر راوچت کړي او دغه سجده مثال کې په کاڼو کې او په شګو کې ولګول په دې تندي باندې ده څه ولګېدو کاڼي یا خاوره دا منځ کې مه لرې کوه ځکه چې مونځ څه غواړي عجزي خوشو چې تا الله ته عجز یې ستا بدن په سکون وي په اطمینان او دانه چې دا ځای کله ګرې او کله دا ځای ګرې او بس پکې لا په منځ کې او دا الله نه حیا پکار او دا بس پکې لا منډه کله په یوخ پکې کېږي او کله په بله کله په یوخ پکې او کله په بله او څوک ټوپۍ پورې ونښلي او څوک به ګړۍ پورې ونښلي او څوک مخې ته ګوري او څوک خیته او ګسته او یوته او بلته دا ټولې طریقې غلطې دي مانځه کې چې ولاړې نو په خوشو په اطمینان په سکون سره به ولاړې بهرحال جواب یې دغه دی که چېرته سجدې په اوو اندامونو لګولي نو سجدې شوې ده والله اعلم د ورو سوال کړی دی وي مخکې ورځو کې مونږ یو جنازې سره روان وو یو کس پکې دا آواز وکړو چې لا اله الا الله الله اکبر دا په زوره وایي چې مونږ جنازې سره روان وو نو دا طریقه څنګه ده الجواب دا کار بدعت دی او د دې په شریعت کې څه اصل او بنیاد نشتی دا خبره ته ذکر کوم دا دین ګوره د ذوق سره تعلق نه ساتي پوه شوې به دیګه داسې نه ده چې ستا زړه یا لکه یو سړی به دا ووایي چې او عوام وایي عوام نه عوام خو لا پرېږده بعض بوډیان هم دا وایي استغفرالله اوس یو سړی جنازې کې وایي چې لا اله الا الله ته ورته څه وایي چې مې وایي نو په لا اله الا الله ویلو کې څه دي موږ ورته دا وایو په لا اله الا الله ویلو کې څه نه دي چل دی کې دی چې دا طریقه د پیغمبر نه وه او ځکه د امام ابن المسیب رحمه الله باره کې راځي چې هغه یو پیر جومات کې ناست و سهار مانځه نه بعد یو کس راغی نفلې کول نو هغه ورته وویي مه کوه دا طریقه دې صحیح نه ده نو دې کس ورته ناشنا خبره وکړه وی الله به ما جهنم ته بوزي د مانځه د لاسه ناشنا خبره یعنی الله به ما جهنم ته بوزي چې تا مونځ کوو لکه دا اوس یو سړی هلته سوار وي چې الله به ما جهنم ته بوزي په دې چې زه د مړي سره روان وم لا اله الا الله وي په زوره نو هغه ورته وي الله تا په دې باندې جهنم ته نه بوزي چې تا مونځ کوو الله به تا جهنم ته په دې بوزي چې د پیغمبر د طریقې خلاف دی کوو په دې به دې جهنم ته بوزي مسله د ذوق سره تعلق نه ساتي چې نو دې کې څه دي لا اله الا الله غریب وي او ویده ورته وي چې دا بدعت دی او که چېرته موږ داسې هره خبره کې ووایو چې دې کې څه دي او دې کې څه دي او دې کې څه دي څه پاتې شو بیا بس هر سړی به خپله مسله بیانوي او موږ به وایو چې دې کې څه دي ما خو عبادت کوي نه موږ به عبادت تلو د قرآن او حدیث په تله کې ای دا عبادت شریعت کې شتي چې شریعت کې نشتي بیا موږ یې نه کوو اوس د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وخت کې مړي شوي دي که نه جنازې شوي دي
پیغمبر په خپل به جنازو کې تللی دی، صحابه کرام تللی دی. یو ځکه دا غونه دا ندی ثابت چې هغوی دا اواز لګولی په جنازه کې چې په زور لا اله الا الله وایي، په زور الله اکبر وایي، په زور الحمدلله وایي، په زور سبحان الله وایي. دا ندی مشروع طریقه څه ده چې کله ته د جنازې سره روانې آخرت را یادوه، مرګ ته سوچ کوه، د مړي دپاره دعاګانې غواړه په زور نه، د مړي دپاره ځان سره دعاګانې غواړه، د ځان دپاره دعا غواړه چې الله کله دا ورځ په ما باندې راشي نو په ما باندې برحم وکړه. او ځکه مشهور تابعي دی قیس رحمه الله، أغوي قيس بن عباد مشهور تابعي ده أغوي، وكانوا كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يكرهون الصوت عند الجنازة. ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ملقروبا ده جنازي بوخ كده بزور آواز سخ بديشو، بزور آواز كغار بزور آواز بذكر سرده أو يا بزور آواز يعني خبري تري، ده أغوي بديشو سن اشنا خلق کجی جنازه به وری دلگه داغوینه جبا ساده موتا زمان پشان نو، زمان پشان نو چی زمان با قبرونو کم ده دنیا باس کی او مقبرو کم طول گب شپ لگه ولی کی. زکر چی علت زمان خلق چی اکثر جنازو لزی نو اگر دیده پارزی زکر زمان جنازه کی ولارو ادیده پارخو نزی چی اللہ ده پارزی زمان جنازه کی ولارو یا زمان جنازه لبرازی نور دې د مړې په تندر هم نه لګېږي چې مړی شوی دی، نه د مړي سره کار شتي، نه د قبر سره کار دی. ښه، نو هلته به هم دا باس شروع شي چې روټۍ له بیا پلاني ځي ته راځي او دیګمارې راوستې دی او کټونې راوړي دي او پلانې شي او دغه، او بیا چې کله هلته کښېني نو بیا به هلته دا باسي. قبر ډېر مزیدار راغی او جنازه ډېره سپکه وه او جنازه ډېره درنه وه، او هغې کې ده او دې کې ده، روټۍ ډېره مزېداره وه، سړی برکتي و، په ډوډۍ کې خوند ډېر و. دا خبرې به کوي، دوا غواړه هغه سړي دپاره غریب مړلی دنیا نه تللی، او خپل ځان غم وکړه چې ته هم یو ورځ دقه شان سي. نو په زوره ذکر د جنازې په وخت کې بدعت دی، دا نه ثابت. والله اعلم.